دهشتګرو نه وروسته انشاءالله نه به بیا وایي که نه اوس اطلاع دا راځي چې د خان صاحب ګرفتاري وشوه نو مونږ ملګري د هغې نه ځان خبرو او د هغې مطابق به انشاءالله تعالی مونږ ریکشن ورکړو. جی ګرانو عزتمندو مونږ موجود یو د های کورټ نه بهر عمران خان صاحب نن بیا پیشیده په دې ټایم ما سره جنید اکبر صاحب ایم این اے فضل صاحب ایم این اے مونږ سره موجود دي او د دې نه علاوه زمونږ د درنې خاورې د خیبر پښتونخوا درانه میلمانه دلته کې موجود دي. تپوس ترې کوو چې د راتګ یو ځل بیا څه مقصد دی؟ جی جنید صاحب څه پیغام دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې څنګه تاسو ته پته ده چې د خان صاحب چې دی نو په د دهشتګردۍ عدالت کې هم حاضري وه او الله تعالی لاک لاک شکر دی چې هلته خو ضمانت میلاو شو. اوس چې دی نو های کورټ کې د هغه ده او د خان صاحب زموږ د راتلو مقصد چې دی چې یاره موږ د خان صاحب سره یکجهتي وکړو او دا پیغام ورکړو چې یاره موږ مخکې هم د عمران خان ملګري اوس هم یو انشاءالله تعالی بیا به هم یو هېڅ قسم دباو هېڅ قسم پرشر یا هېڅ قسم لالچ چې دی نو زموږ چې دی نو زموږ په حوصلو کې دغه نه راځي کمې نه راځي انشاءالله تعالی چې څونه دوی سختۍ کوي څونه دوی ظلم کوي انشاءالله دې سره به دونه به زنګ حوصلې. سر تاسو یو خبره وکړه چې عمران خان صاحب د دې نه مخکې د دهشتګردۍ عدالت ته لاړی. سر مونږ دا وایو چې عمران خان صاحب به کله مونږ د ټي وي په شیشه کته نو مونږ ته به هغه یو سوپر سټار ښکارېده او په دې کې شک نشته چې لیجنډ سټار دی. نن مونږ ته زمونږ د پاکستان عدالتونه زمونږ حکومت وایي چې عمران خان دهشتګرد هم دی. نو خدا نه خواسته الله دې نه کړي که عمران خان دهشتګرد دی نو بیا به زمونږ څه حل وي؟ نو اصل کې کو دوی هر څه وایي که نه نو خان صاحب چې دی هغه نه مخکې دهشتګرو نه وروسته انشاءالله نه به بیا وایي که نه اوس اطلاع دا راځي چې د خان صاحب ګرفتاري وشوه نو مونږ ملګري د هغې نه ځان خبرو او د هغې مطابق به انشاءالله تعالی مونږ ریکشن ورکړو. ډېر دې پکار راځئ نور هم میلمانه دي هغوی څه وایي؟ راځئ.